زموږ له خوا نه د سور سلامي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دل خوش ہو رہا ہے کہ ہم جا رہے ہیں اپنا ملک. بای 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 پاکستان موږ ډېر خوشحاله یو. عوام پاکستان کا بہت اچھا عوام تھا, صرف حکومت خراب تھا. دغه دوی چې کومه طریقه کار داسې دغه افغانان باسي نو دغه تیری او زیاتی او ناروا دغه باید چې بنده کړي. آپ تو آج افغانستان جا رہے ہیں, ظاہر ہے وہ افغانستان آپ کا اپنا ملک ہے, کبھی موقع ملے دوبارہ پاکستان آنے کا تو آپ آئیں گے واپس؟ دوی چې په دا کورو چاپیا چی یا د زنانه ډیپورټ کوي یا ماشومان ډیپورټ کوي نو دا ښه کار نه ده, دا زیاتی ده, دا ناروا ده. یہاں پہ اگر دوبارہ موقع ملے تو ان پولیس کی وجہ سے ہم نہیں آ سکیں گے. نو دوی وایي چې شابه وځئ شابه وځئ, په شابه خو نه کیږي که نه. ابھی بھی میرے 2 کزنوں کے پکڑے 75,000 روپے لیے پولیس والوں نے. یوه چرګه په چورګوړي کېنه په یوه میاشت کې چورګوړي نه باسي. موږ اوس بنګال ته نه ځو نه اسرائیلو ته ځو, ګران افغانستان ته ځو. دلته 2 لکه روپۍ د موټر کرا وه, اوس په 6 لکه 7 لکه روپۍ کرا ده. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اظہر علی ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی میدان. ناظرین موجود ہوں جی ٹی روڈ پر ازاخیل کے قریب, افغان مہاجر کیمپ کے قریب. یہاں پہ جو شمشتو کیمپ جو ایک مشہور کیمپ ہے, یہاں سے جو افغان مہاجرین کی بڑی تعداد آج کل افغانستان جانے کی تیاریوں میں ہیں. ایسے ہی قافلے کی تیاری کے موقع پہ ہم یہاں پہ موجود ہیں. میرے عقب میں اور میرے سامنے یہاں پہ ٹرالرز کی ایک طویل قطار ہیں, درجنوں کے حساب سے گاڑیاں ہیں, لوڈڈ گاڑیاں ہیں. افغان جو مہاجرین ہیں ان کا سامان یہاں پہ گاڑیوں میں لدا ہوا ہے, اور یہاں پہ افغان مہاجرین بھی موجود ہیں. اور ان افغان مہاجرین سے بھی ہم بات کریں گے اور ان کو یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ ان کے احساسات کیا ہیں, وہ کیا جذبات لے کے پاکستان چھوڑ کے افغانستان کی طرف جا رہے ہیں. تو ہمارے ساتھ رہیے اور جاتے ہیں اور افغان مہاجرین سے ان کے جذبات, ان کی زبانی سنتے ہیں. یہ بتا دیں آپ کتنا سال ہو گیا آپ کو پاکستان میں؟ آپ بچپن میں آئے تھے یا آپ کی پیدائش یہاں ہوئی ہے؟ میرا پیدائش ادھر ہی ہوئی علی پور میں. اور افغانستان میں آپ کا تعلق کس علاقے سے؟ لوگر سے. لوگر سے. اچھا, تو اب جب آپ جا رہے ہیں لوگر تو آپ کے ساتھ آپ کی فیملی میں کتنے افراد ہیں, آپ کے بچے کتنے ہیں اور وہ کس عمر کے ہیں؟ شادی ابھی کی ہے, بچے نہیں ہیں, 1 سال ہو گئے, اور فیملی میں ایک 20-30-40 ہوگا. تو مطلب ادھر جب آپ لوگر جائیں گے آپ کی کیا فیلنگس ہے, کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ آپ وہاں جائیں گے, آباد کاری کا کوئی مسئلہ درپیش ہوگا یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں میں اپنا ملک جا رہا ہوں, کوئی مسئلہ نہیں؟ بہت اچھا لگ رہا ہے, اچھا لگ رہا ہے, بہت دل خوش ہو رہا ہے کہ ہم جا رہے ہیں اپنا ملک. جی. تو پاکستان میں جو اتنا عرصہ آپ رہے ہیں, یہاں کی یادوں کے حوالے سے کچھ کہنا چاہتے ہیں, جو کوئی اچھی یاد اگر اس یہاں کے حوالے؟ یادیں تو بہت ہیں. ہم کون سی گلی میں جا رہے ہیں, جو ہم بڑے ہوئے ہیں وہ بھی ہم کو یاد آ رہا ہے. صرف حکومت صحیح نہیں تھا, یہ بات ناراض نہیں ہو جاؤ. ابھی اپنی خوشی سے ہم لوگ جا رہے ہیں, کوئی بات نہیں ہے, لیکن ہمارا پیدائش لا الہ الا محمد رسول اللہ پاکستان میں ہو چکا ہے, ابھی میں جا رہا ہے. صرف مسئلہ یہ ہمارے ساتھ عوام نے بہت اچھا سلوک کیے, عوام پاکستان کا بہت اچھا عوام تھا, صرف حکومت خراب تھا. جی ہم افغانستان جا رہے ہیں, یہاں پہ میری پیدائش یہاں پہ ہوئی ہے. الحمدللہ بہت اچھا ٹائم ہمارا گزرا ہے یہاں پہ. اور ابھی جو ہے نا, ابھی اس وقت ہم راولپنڈی اسلام آباد سے آ رہے ہیں. وہاں پہ پیربدئی کی پولیس تھی, وہاں پہ پکڑ دکڑ بہت کر رہے تھے, بہت تنگ کر کے رکھا تھا ہمیں, تو اس وجہ سے ہم جا رہے ہیں, اپنے وطن جا رہے ہیں. تو آپ تو آج افغانستان جا رہے ہیں, ظاہر ہے وہ افغانستان آپ کا اپنا ملک ہے, کبھی موقع ملے دوبارہ پاکستان آنے کا تو آپ آئیں گے واپس؟ یہاں پہ اگر دوبارہ موقع ملے تو ان پولیس کی وجہ سے ہم نہیں آ سکیں گے. ہاں, عوام پولیس نے تنگ کیا آپ کو؟ پولیس نے بہت زیادہ تنگ کیا ہے. عوام ماشاءاللہ بہت اچھا عوام ہے. ابھی بھی میرے 2 کزنوں کے پکڑے 75,000 روپے لیے پولیس والوں نے. اچھا, پولیس نے پیسہ لیا ہے افغان مہاجرین سے؟ اچھا, 75,000 روپے لیے. یہ پنجاب پولیس ہے یا خیبر پختونخوا کی پولیس؟ پنجاب کے پولیس ہے. محمد گل صاحب ہیں, یہ بھی افغان باشندہ ہیں, یہ پنڈی سے آئے ہیں اور یہ بھی آج قافلے کے ساتھ یہ بھی افغانستان جا رہے ہیں, کابل جا رہے ہیں. آپ جب آپ کابل جا رہے ہیں تو آپ خوشی محسوس کر رہے ہیں یا آپ کو کوئی افسوس ہو رہا ہے؟ آپ کو زبردستی تو نہیں بھیجا جا رہا, خوشی سے جا رہے ہیں؟ د پاکستان نه موږ ډېره مننه, ډېر خوشحاله یو. له افغانستان یو قام یو کلی نه دی راغلی پاکستان ته, ټول افغانستان پاکستان ته راغلی ده. دغه دوی چې کومه طریقه کار داسې دغه افغانان باسي نو دغه تیری او زیاتی او ناروا دغه باید چې بنده کړي. د ویستلو ډېرې لارې دي, ښایسته ښایسته لارې دي, په سړک د ناکه واچي افغانۍ مهاجر د نه پرېږدي, او د خپل افغانان ځي.
دوی چې په دا کورو چاپیا چې یا د زنانه ډیپورټ کوي یا ماشومان ډیپورټ کوي نو دا ښه کار نه ده، دا زیاتی ده، دا ناروا ده. نو برای مهرباني پاکستان له افغانستان څخه څونه مهاجر راغلي په ډېرو کلو کې راغلي، نو دوی وایي چې شا به وځئ شا به وځئ، په شا به خو نه کېږي که نه. یوه چرګه په چورګوړي کېنوه په یوه میاشت کې چورګوړي نه باسي. خپل وطن لکه د مور د سیاست لري، خپل وطن د مور غېږ ده. موږ به ولې نه خوشحاله کېږو افغانستان ته؟ موږ اوس بنګال ته نه ځو نه اسرائیلو ته ځو، ګران افغانستان ته ځو، شیرین افغانستان ته ځو. مولا یعقوب د خدای آباد او خوشحاله لري. 45 کاله جنگ و جدل په څادر کې راټول که، امن راغی، امنیت سته. دلته خدای سته ولې افغانستان کې خدای نسته؟ دلته کاروبار سته هلته کاروبار نسته. له دې نه به خدای ښه وساتي. موږ چې له افغانستان راتلو قسم خدای موږ له پاکستان کې به موږ څه شی خورو، چی به چکو. له افغانستان چې دلته راغلو خلقونه خدای ښه وساتلو. او افغانستان کې چې انقلاب راغی روسان نغله، نو افغانستان نیم ایران ته لاړ نیم پاکستان ته راغی. نو پاکستان نه به موږ نه ولې نه خوشحاله؟ پاکستان د خدای آباده خوشحاله لري، خو ډېره مهرباني برای مهرباني زه سوال ورته کومه دغه افغانانو ته ورته په مزه مزه لاړ سئ. دلته 2 لکه روپۍ د موټر کرا وه، اوس په 6 لکه 7 لکه روپۍ کرا ده. دغه افغانان پاکستان کې 2 رقم خلک پراته دي. یو هغه خلک پراته دي چې عربپتیان دي، یو هغه خلک پراته دي چې افغانستان کې نه کوټه لري نه پلاټ لري. او وایي موږ چېرته لاړ سو؟ د لارې کرام قرآن کې لري، په رسول کې لري. ټول دا پینډۍ کې په سبزي منډۍ کې کیلې خرڅوه، مانټې خرڅوه، سبزیانې خرڅوه، دیاړي یې کوله، مزدوري یې کوله، خپل حیا او عزت او پرده یې ساتلې وه. دا ټول عربپتیان نه دي. بس د موږ د پاکستان ته د موږ له خوا نه د سور سلامي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. بالا سلام ډیره مهرباني. بای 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 بای. पाकिस्तान में ढेर खुशहाल है। थैंक यू। ये मोहम्मद अगुल साहब थे, इनका कहना है कि इनका बहुत अच्छा वक्त गुजरा है पाकिस्तान में और ये पाकिस्तान के लिए इनके नेक जज्बात हैं, ये एक दुआएं कर रहे हैं। ताहम मोहम्मद अगुल का कहना है कि जिस तरह एक उजलत में फैसला किया गया कि अफगानों को यहाँ से निकालें, तो ये कह रहा है कि ये मुनासिब तरीक़ा नहीं है। इनका कहना है कि इनको मुनासिब टाइम दिया जाए। इन लोगों का यहाँ पर कारोबार था, इन लोगों को बहुत सारे इनके मसले मसाइल हैं कि वो उनको बाइज़्ज़त तरीके से अपने मामलात निपटा के जाने के लिए हुकूमत उनको फैसिलिटेट करे, ना कि इनके घरों पे चापे पुलिस मारे और इनको तंग करे। दूसरा इनका ये कहना था कि यहाँ से जाते वक्त जो ट्रांसपोर्टर का एक बड़ा मसला है, इनसे 6-6, 7-7 लाख किराया मांग रहे हैं। मोहम्मद अगुल का ये कहना है कि ये पाकिस्तान से हर लिहाज से ये मुतमईन है, ये पाकिस्तान के लिए दुआएं करेंगे। और इनका ये कहना है कि जब वो अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान आ रहे थे, ये खदशात थे कि वो पाकिस्तान में क्या खाएँगे, क्या करेंगे, लेकिन जब यहाँ आए इन लोगों ने एक अच्छा वक्त गुजारा। ये लोग यहाँ पे तालीम याफ्ता हो गए हैं। अब ये कह रहा है कि जब ये वापस जा रहे हैं, अफ़गानों की एक बड़ी तादाद तालीम याफ्ता है, कोई हाफिज़ कुरान है, कोई और पढ़ा लिखा इंसान है, और ये अच्छी यादें लेके अफ़गानिस्तान जा रहे हैं।